سوزل احساس میں پسو واری ز وژلی یم ګرځم بې سکونه او د مرګ اجل وهلی یم سوچ مې ډېر ښایسته دی خو افسوس چې ازادي نشته دیو د کوه قاف په زنځیرونو زه تړلی یم دومره ستم بس دی چې په خپل کور کې ویرېږمه دې ظالم سماج په خپله خاوره ژړولی یم زه هم د وطن د نام و ننګ سندرې وایمه زه ملالی نه یم خو وختونو ګرځولی یم یو خوږ او دروند شاعر زموږ مشر شاعر دلته دا ټولنه چې موږ جوړه کړې د دوی په معنوي مشرۍ باندې جوړه کړې او زه ډېر باور لرم چې د هغه شعرونه د هغه لیکنې به ستاسو حتما خوښېږي په ډېر درنښت ښاغلي یار صاحب ته بلنه وکړم چې راشي او د خپل شعر پر ځای نه وکړي ښاغلی یار صاحب راځه چې لاړ شو دواړه کونړ د سیند په غاړه چې ګورې جوړه شوې په قدرت د جګوغرو ده او دره د ښاپېرو خیوه که په نغر دي دا خلک در په در دي درینور او بوډیالۍ په ښایستونو باندې ویاړه او راځه چې لاړ شو دواړه ورځو په سلامپور او یادونه یې ډېر ضرور او پاچانو کې صفات انسانانو سره د سپو دا دره د ښاپېرو ده زیړي بابا به وینو شیبه به پکې کښېنو له سیند هلته پورې یوه ښکلا د منظرو ده دره د ښاپېرو سردر کلی که ګورې اوبو په هغه لورې د زوکړه ځای د سید جمال الدین د سیند په غاړه راځه چې لاړ شو دواړه نورګل کې پشیان دي مزار د رساپیان دي منګوال او د پتنګ ترې زما او ستا د لیدو ده او دره د ښاپېرو ده روانو په واګۍ کې د سیند غاړې ترې کې تنر صاحب ته به ودرېږو د سیند جومات په غاړه او راځه چې لاړ شو دواړه څوکۍ کې دیوګل دی هرځوان یې خاطل دی دا سمه او دره ډکه پورته ټوله د ساپو دا دره د ښاپېرو ده پشت ځای د پاچایانو سید محمود پاچا لټانو مشهور د وریجو ځای دی لرې ډېر ځکه شاړه او راځه چې لاړ شو دواړه کوټکی دی که باډېل دی نرنګ دی پورته بیل او باډېل دی په خوله کې میرسلام مینه ولاړه او راځه چې لاړ شو دواړه باډېل دره کې کان دی د لالو د مرجان دی ښکلا څومره یې زیاته د لیوار د سردرو ده دره د ښاپېرو ده کوټکی او نرنګونه راځي مخکې ډنډونه کلا د زماني صاحب پکې ړنګه ده ولاړه راځه چې لاړ شو دواړه بیله که سرکاڼي دي ګنګل که باروګي دي ګودر د سرکاڼو هره پیغله د صبرو ده دره د ښاپېرو ده تیشه په نوابات او لري عجب صفات او سالار باندې چې تېر شي په کینلاس د یارګل غاړه راځه چې لاړ شو دواړه په دم کې له ودرېږو موټر نه ښکته کېږو ښکلې تماشا درته د غرونو د سرو ده دره د ښاپېرو ده د سیند پورې لاهورې درې د پکې نورې بلا کلي پراته د پیج هرخوا د نندارو ده دره د ښاپېرو ده یو کلی و ټپور او یادوم یو خو ضرور جنګونو ورانه کړې حرمینه د لتاړه او راځه چې لاړ شو دواړه په پیش کې بارکنډۍ ده او ترې بره زور منډۍ ده هر خوا ته جوړه شوې له وړو وړو درو ده دره د ښاپېرو ده سندرې او ننګلام او کنډۍ او لیچلام او هر کلی پورته سیمه چې یادېږي د ساپو ده دره د ښاپېرو ده د چپې درې کلي او عجیب دي نومولي د یو کلي درې خوټه او د بل نوم یې درې سوټمار او راځه چې لاړ شو ما ویل چې دا به پرېږدي او ډېر کلي او باډي دي او دلۍ دلۍ درې دي په ټول کونړ دره کې لنډلام څوکره لوړ او راځه چې لاړ شو دواړه تاولې د کونړ او چې نور ونه کې ګړو او په سیند کې لاهو کېږو اوس رادنګه جاله لاړه او راځه چې لاړ شو دواړه دا شرک به ګتۍ وه چاربېته څو بیتۍ وه خامشه نمونه ستاسې د یاد د څو شعرو دا دره د ښاپېرو ډېر مننه د ډنمارک د هېواد نه زموږ یو ډېر خوږ دروند یعنې بې حده دروند سړی دی او د هغه دا شعرونه چې تاسو واورئ
ډېره زیاته مینه پکې ده. که اوس تاسو ته ووایم چې دا به څوک وي نو دیم د لغمان نو تاسو به د وار ووایو چې سړی د کوم ځای خو د لغمان وي که نه. نو په ډېر درنښت باندې ډېر دروند ننګ صاحب ته بلنه ورکوم چې راشي او په خپل شعرونه ونازوي. صدیق ننګ صاحب. جانانا خپل وطن به خپل شي، جانانا خپل وطن به خپل شي، لاسونه لنډ به د یو بل شي، او که خدای کول 19 به شل شي، او څانګه به نن سبا کې ګل شي. ما یې په سر کې سرې غوټې یو وړکی غوندې غزل دی. وی سود نشته یارانه کې لګوي په وطن اور، سود نشته یارانه کې لګوي په وطن اور، رحم نشته بیگانه کې لګوي په وطن اور. وی د عرب بادار په حکم پنجاب مونږ ته رالیږلي، د عرب بادار په حکم پنجاب مونږ ته رالیږلي، څو پیران په شکرانه کې لګوي په وطن اور. ملتونه یې ویده کړل د حقوقو داستان خوږو، ملتونه یې ویده کړل د حقوقو داستان خوږو، د بشر په افسانه کې لګوي په وطن اور. تګ او برک دی بې حیا دی په لباس غلط نشئ، تور ابلیس سپینه جامه کې لګوي په وطن اور. هم واړه شي غټولی هم غټان شي جوړولی، هم واړه شي غټولی هم غټان شي جوړولی، د ډالرو کارخانه کې لګوي په وطن اور. غږ یې اورم خو نه ښکاري، ډېره ډیموکراسي ډېره ویل کېږي سرتېر صاحب، وایي غږ یې اورم خو نه ښکاري چا تړلې په زنځیر ده، غږ یې اورم خو نه ښکاري چا تړلې په زنځیر ده، ازادي په جیلخانه کې لګوي په وطن اور. وایي سره لالونه رانه اخلي، ما په سرو سکروټو ولي، پروت ښامار په خزانه کې لګوي په وطن اور. په ښکاره خو زاهد ښکاري په خلوت کې شرابي شو، په ښکاره خو زاهد ښکاري په خلوت کې شرابي شو، د پردیو میخانه کې لګوي په وطن اور. ورانوي مې د ننګ څلي د پردیو په لاسونو، د بېننګو زمانه کې لګوي په وطن اور. ډېر درنښت. مجبور صاحب ته بلنه ورکوم چې راشي او خپل شعر موږ ته ووایي. ښاغلی مجبور صاحب. پرېږدئ چې لاړ شم ماضي ته له دې نه ناڅلې، پرېږدئ چې لاړ شم ماضي ته له دې نه نازنې، ځکه له نن ځنې مې سراسر تاوان ولیدل. او نن د تاریخ د اتلانو حماسې کړي هېرې، نن د تاریخ د اتلانو حماسې کړي هېرې، ځکه مې وران او بې څښتن افغانستان ولیده. او نن کې نفاق او ځانځاني ده په کلتور بدله، ځکه پردی مې خپل ولس کې حکمران ولیده. او پرېږدئ چې لاړ شم د هغه نیکه سلا ته ځلې، چې تقدیر د صفویانو په ذلت بد کړ بدل. پرېږدئ چې لاړ شم د هغه نیکه سلا ته ځلې، چې تقدیر د صفویانو په ذلت که بدل. په یو شرخود سره یې دا د مېړنو ټاټوبی، د دې سرښکښه اتلانو په دولت که بدل. او په لوړ تدبیر او ارادې له بلواکیو ځینې د ناپیلو افغانانو په هویت که بدل. او پرېږدئ چې لاړ شم د احمد بابا مزار ته په بیا، چې پښتونخوا بې سره شوې په تن سر نه لري.
هغه اکبر چې لوبېده امیر چمنو سره په ابدي خوب ویده شوی بل اکبر نه لري او دا کونډې بورې په ژړا او خیرو ستړې شولې د دوی ژړا او خیرې واړه هم اثر نه لري او د دې نړۍ دغه سپین سترګې بخښنه غواړم د دې نړۍ دغه سپین سترګو بابا زما سپېڅلې مینه څو ځله ورانه کړله ولس یې هم راته په سره اور کې ستی پتي کړ له هر څه نه یې زموږ وینه ارزانه کړله او زما په تن یې د تهمت په لګولو سره له دې ناورینه د وتو خبره ګرانه کړله او پرېږدئ چې لاړ شمه میوند ته د غازیانو په یاد که د ملالې په لاس بیا ځلې توغو رپېږي او زم چې اکبر غازي راویښ کړمه له خوبه ځلې چې میر سمن سره په خپله ژبه وغږېږي مننه پرېږدئ چې لاړ شمه میوند ته د غازیانو په یاد که د ملالې په لاس بیا ځلې توغو رپېږي زم چې اکبر غازي راویښ کړمه له خوبه ځلې چې میر سمن سره په خپله ژبه وغږېږي د نن ډګر کې په بیا ولوبېږي وځلیږي او په لوبېدو سره یې حق حقدار ته ورسېږي ښاغلي شیرزاده ساجد ته بلنه ورکوم چې راشي او خپل شعرونه موږ ته واورئ شیرزاده ساجد سپرلي داسې ګلونه سره دي لکه زما د زړه زخمونه سره دي او دا د خندا خوشحالۍ رنګ خو نه دی دا په څپېړو یې مخونه سره دي دا د مستۍ خوشحالۍ رنګ خو نه دی دا په څپېړو یې مخونه سره دي او د زړګي غوښې شوکوي پې زما ځکه خو ګلې ستا نوکونه سره دي د زړګي غوښې شوکوي پې زما ځکه خو ګلې ستا نوکونه سره دي او دا یې ګېډۍ ایښې په سر د تیلې یا که له ځایه یې سرونه سره دي او د مرګ نه پس دوزخ به څه وګټم موږ ته خو دلته د نورونه سره دي د مرګ پس دوزخ به څه وګټم موږ ته خو دلته تنورونه سره دي او ګوره د چا خونخوارو ذکر لیکي ګوتې یې سرې دي قلمونه سره دي او ګناه د سور دوزخ ګټم په کتو ستا چې په غاړه تعویذونه سره دي او ای انصافدارو دا د چا بچي دي چې په وینو دیوالونه سره دي او دا شراب نه دي دا د وینې زمون ستاسو په لاس کې چې جامونه سره دي او زیګر به غوس ګریوان به سور ګرځوم او ښکلو اغوستي کمیسونه سره دي او پښتنو پیغلو ګلۍ شوې د اور کومو په مخ باندې خالونه سره دي او کمزوري حق د ژوندانه نه لري بل په کورونو یې ورونه سره دي او اخري شعر دی چې ساجده ستا په غیبت نه مړېږي او بیا د شیخانو محفلونه سره دي په دې درنه ښاغلي مصطفی اریان ته بلنه ورکوم چې راشي او خپل شعر موږ ته ووایي زما د ژوند پر حریم ستا نظر یرغل کړی دی حیران یم څنګه یې په سپینه ورځ تکل کړی دی په نیغ کاته خو یاره زه هم تا نه کم څه نه یم
تا که ویشتلي ما هماغسې ویشتل کړی دی. دا عزیز جان یو اشاره یې وکړه دغه ټکي ته مننه کوم دغې جوړ کړ. وایي ستا د بڼو کانې هماغه د کابل قصه ده، ستا د بڼو کانې هماغه د کابل قصه ده چې غلیم ویلي د اوربن بیا یې اوربل کړی دی. اوس خو د غشې رانه یوی به له ځیګره باسه، زما په ساده جسم دا ستا سترګو څه چل کړی دی، ستا د احساس په تندي پرخه د خوله رانغله، په ابلو خپو مې یاره ټوله شپه مزل کړی دی، کوم سر خوړلی به د دې لارې الزام اخلي، خدای زده چې شک د دا ور بیا د چا په پل کړی دی، زمونږ د تسخیر او تسلیمۍ قصه له سره باسه، مونږ په خپله عقیده باندې توکل کړی دی. ما له پخوا نه ویل د دې ځالې بچي مه ولئ، ما له پخوا نه ویل د دې ځالې بچي مه ولئ، خدای که سرویس یې چا چې یو ډز په کابل کړی دی. په دې ترڅ کې یو بل ځوان راغواړم، جاوید احمدزی د بلجیم نه راغلی او تمه کوم چې دی هم ډېر ښکلي شعرونه ومومي. جاوید احمدزی: یو غم د وطن چې مې قرار نه پرېږدي، بل فکر د قام خوب له تر سهار نه بریږدي، د پښتون په بڼ کې بس لکه ورکوټی ګل وم، غلیم را ډېر شو زما ګلزار نه پرېږدي، قسمته دا په کومه ګناه دې سزا راکړه، زړه دې را سوری که اوس مې پرهار نه پرېږدي. او بل لاندې شعر دی: خلکو راشئ ما د یار کلي ته بوځئ، دغه ملنګ هغه خوار کلي ته بوځئ، د ګلانو چم کې چې اغزي لټوي، د ګلانو چم کې چې اغزي لټوي، دا لیونی له دې ښار کلي ته بوځئ، تر څو به بند یم د سرو زرو پنجره کې، مسافر خو هم بیا وار کلي ته بوځئ. زه چې ځان ساتم له هر طوفانه څخه، نن مې په غاړه پیدار کلي ته بوځئ، نور مو بهانې نه منم، زر شئ احمدزی پر نږدې لار کلي ته بوځئ. وایي څوک وایي چې نادان یم، وکیل د پارلمان یم، درې قطه مې ګیره ده په خوله تش مسلمان یم، څوک وایي چې نادان یم، وکیل د پارلمان یم. هوریت کارت مې دی ګیره ځکه درې قطه زړنده ده، ښکلي دومره ډېر دی او سیله مې ورته تنګه ده، چپه به یې تراش کړم خو په غاړه راته دنده ده، مړز غونډه مې لاس کې ده، دې ولس ته زه حیران یم، څوک وایي چې نادان یم، وکیل د پارلمان یم. وخت چې د اردونو شي په چل د مداري شمه، هر چا ته ننواتې کړم په هر لاس ډالري شمه، خپل کله پرېږدمه زه پردي به هم ریبمه زه، ګډېږم د شادو په شان هر چا نه زه قربان یم، څوک وایي چې نادان یم، وکیل د پارلمان یم. تېرې مې پیسې کړې ووټ مې وګټو په چل باندې، غلو سره مې کار دی سرمن باسم په مل باندې، ټنګ ټکور مې جوړ دی بسم الله کوم په غزل باندې، خوښې مې پیسې دي پیسهدار سړي میزبان یم، څوک وایي چې نادان یم، وکیل د پارلمان یم. دېرش کاله جنګېږم توره ږیره مې وسپینه شوه، درې ښځې مې کړي څلورمې ته مې مینه شوه، 30 کاله جنګېږم توره ږیره مې وسپینه شوه، درې ښځې مې کړي څلورمې ته مې مینه شوه، ژوند مې په مزو دی دا دنیا راته شیرینه شوه، خلق مې انسان بولي حقیقت کې زه شیطان یم، څوک وایي چې بهر نه یې راوستي ازادۍ ته عالمان زموږ، غریب ولس کړي فکر دی د غټ غمخواران زموږ، ګرځوي دوه پاسپورټونه په ژبو کې دا ځوانان زموږ، رشوت یې په ډالرو دی برید تاو کړي چې افغان یم، څوک وایي چې نادان یم، وکیل د پارلمان یم. اس مې دی پردی خو زین مې خپل پرېږدی، لاس کې مې تمچین خو وار د بل پرېږدی، زغلم هرې خواته منزل بل پرېږدی، جمع به ډالر کړم د بانک زه په ارمان یم، څوک وایي چې نادان یم، وکیل د پارلمان یم. سله چغې وهئ دهشتګر او القاعده ګرځي، تاسې خبر ناستی زموږ خوا کې تر تازه ګرځي، څوک به ګډوډي واچوي موږ ته په فایده ګرځي، ولې مې خلاص کړی حال زه نه ویم څه حیوان یم، څوک وایي چې نادان یم، وکیل د پارلمان یم. خاورې به تویسي دې دنیا نه ای ساده، ځمکه به یې کش کړي که هر څومره وي پاده، ته که خبر نه یې ما نه وکړه اندازه، ځکه غوسه کېږم احمد نور تاسو ته وران یم، څوک وایي چې نادان یم.
داسې په درزا دی په سینه کې څوک بېواره چې تنبه وهي کوڅه کې نشته چاو چرته کړکۍ او دروازه کې ساه مې بنده شوه په دې بنده کوټه کې ګڼ مخونه به هم دومره د ځان وینو څومره کرښې چې دي ماتې آینه کې څوک بادار او څوک ناداره به ګیرازه د ځنګل قانون چې وي په خالیه کې په دې درنه خومینه انجینر صاحب عیسی بارام ته بلنه ورکوم چې راشي او په خپل شعر هم ووایي. زمونږ په کلي کې اور بل شو زمونږ په کلي کې اور بل شو هر څوک په خپل کاله کې غل شو او زړه مې د وخت په ژرنده دل شو او لنډی ګودر لاړو مورچل شو اوس به نیمځالې منګي چېرته ډکوي یوه څلوریزه ده کله چپن کله شړی راغلی کله چپن کله شړی راغلی هم نیکټایي پکول پګړی راغلی چاچ پکول په سر دی نورې ښه نه خبرې کله چپن کله شړی راغلی هم نیکټایي پکول پګړی راغلی د وخت ورزله په مونږه سوړ نه شولو اوس مو وژلو ته نړۍ راغلی بل ځکه پښتانه وایي چې مونږ په میلمه سر ورکوو خو په سر نه منو میلمه منو خو د میلمه سره لښکر نه منو ټول و هنره مونږ منلي دا د پاسه واوره ټول و هنره مونږ منلي دا د پاسه واوره اتم پښتو